ننګرهار کې د ولسی تړون ملي پروګرام له لوري په یو شمیر ولسوالیو کې د بیا رغونې په برخه کې پروژې پلي کیږي. په همدې تړاو په جوړو شو مراسمو کې د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل ویلي په خو به ټول کارونه د ننګرهار په نګدي امنه ولسوالیو کې ترسره کېدل، خو دا ځل په دې پروګرام کې د ننګرهار لری او نامنه ولسوالۍ هم شامل دي چې ورته پروژې په کې پلي کیږي. متوازن انکشاف باید ولسوالیو ته وغځيږي. بیا په ولسوالۍ کې هم په خو به د سیو چې یوازې مغه د ولسوالۍ شاوخوا کلو به د پروګرامونو استفاده کوله، اما دا پروګرام چې دی باید په ټوله ولسوالۍ کې متوازن خلکو کې برخه واخلي او هلته تطبیق شي. نو په دې خاطر باندې د هیچا مداخله په دغه پروګرام کې قابل د تحمل هم ده او نه به چاته اجازه ورکړل شي. په همدې حال کې په ختیځ کې د ولسی تړون ملي پروګرام مشر وحید الله زاهد وایي ننګرهار کې د ټولو ریاستونو سره په ګډه همکاري د ولسی تړون ملي پروګرام خپلې پروژې پلي کړي او لا هم دا لړۍ دوام لري، چې د محل د ننګرهار پاتو ولسوالیو کې د ولسی تړون پروګرامونه خپل فعالیتونه کوي. په ننګرهار کې د ولسی تړون پروګرام چې د فلحال لپاره پاتو ولسوالو کې کار کوي، دا باقی پاتو ولسوال سیبان چې د پروګرام نه خبر نو په دې خاطر باندې موږ د سره ولسی تړون پروګرام په حق باندې هماهنګي غونډه کوو او د دې نه پس به ان شاء الله زموږ یو بل غونډه تر سره کیږي چې هغه به د ولایت په سطح باندې یو کمیټه جوړیږي او په هر ولسوالۍ کې به یو کمیټه جوړیږي. نو کوم کارونه کوم پرمختګونه چې د ولسی تړون د چتر د لاندې مخ په وړاندې باندې ځي، دا به ټول ولسی ځوان سره د اړول ریاستونو سره د سره به شریکيږي. بل پلو ننګرهار کې د یو شمیر ولسوالۍ ولسوالان نیوکه کوي چې د حکومت لوري ورسره د مور او میری چلن کیږي. دوی وایي متوازن پرمختګ ته کار نه دی شوی او په خبري یوازې په سو محدود ولسوالیو کې داسې پروګرامونه پلي کیږي. نو زموږ غوښتنه ده چې دغه متوازن انکشاف په دې معنی نه دی لکه دوی چې اوس مؤسسات راځي که دولت راځي او درې څلور نږدې ولسوالۍ دي او همدې کې کارونه نه دي که بس فکر کوم نور د کار ځای نه وي، مګر زموږ په ځایونو کې نه د خلکو دپاره د کار زمینه شته. هر څه ټولې هر څه ټول بخشونه خراب دي، وران دي، هم د جنګ په واسطه وران شوي، هم جوړ شوي نه دي. متوازن پرمختګ قطر نه دی شوی. په ننګرهار کې د ښار ګرچاپیره ولسوالیو کې د ټول ولایت په سطحه ډیر کارونه شوي دي. هغه ولسوالۍ چې سرحدي ولسوالۍ دي لکه پچیراګام، شینواري، خوګیاړي، دغه ټول شاته غورځول شوي دي. هغه سې کارونه به چې ورته وشي نه دي شوي دي. ننګرهار کې د پروژو د پلي کېدو خبره په داسې حال کې کیږي چې په دې وروستیو کې د ننګرهار د کلو پراختیا ریاست په ګډې همکارۍ د ولسی تړون ملي پروګرام له لورې په جلال آباد ښار او ځینې ولسوالیو کې د بیا رغونې په برخه کې پروژې پلي شوي دي.